سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة مخکې آیتونو کې الله پاک د حج او د عمرې په حواله باندې یو اهمه مسله ذکر کړه چې په هغې کې یو اهم رکن د سعی هم دی او دا عمل د الله د حکم په بنیاد باندې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د عمل په بنیاد باندې مسلمانان سر ته رسوي او د هغې بنیاد موږ هم وښودو چې کوم وخت نه را شروع شوی دی او بیا چې کوم خلق لګیا دي د الله پاک را لېږلي آیتونه د نبی علیه الصلاۃ والسلام صفات هغې پټوي نو هغې باندې الله پاک لعنت وکړو او د بندګانو د حوالې خبر هم ذکر کړه چې په دغه قسم خلکو بندگان هم لعنت وی او دغه رکوع آخره کې الله پاک د توحید عقیده ذکر کړه چې الله پاک ایک یو ذات دی او الله یا الہ دا هغه ذات ته وایي چې د هغه عبادت کولی شي معبود چې چاته سجده لګولی شي د عبادت چې د کوم شي نوم دی او د هغې مستحق څوک مني نو هغې ته الہ ویلی کېږي نو دغه یو ذات دی چې هغه الله پاک دی دا نه علاوه بل څوک د عبادت لایق نشته نو دا دعوه ده چې الله ایک یو دی او د عبادت لایق دی نو دا ولی الله پاک د عبادت لایق دی او بل څوک لایق نشته نو مونږ مخکې ابتدا کې خبره ذکر کړې وه چې قرآن مجید کې یو دعوه ذکر شي بیا د دعوې دپاره دلایل ذکر کیږي نو دلائل بنیادی طور پر دو قسم دي یو عقلی دي بل نقلی دي او عقلی دلائل موږ څلور قسمونه ذکر کړیو چې یو دلائل علوی دي علوی معنی بر علاقه اوچته علاقه اسمان او دغه شان د اسمان سره متعلق نور سيزونه چې کوم ذکر کیږي انایت وی دلائل علوی او دویم قسم وو دلائل جوی جو په ذات وای د ځمکې نه پورته اسمان نخکته چې مینس کې سدي د هغې ذکر چې کله کېږي نور سپوږمۍ ستوري دغه شانې هواګانې او مرغۍ وغیره چې ذکر کېږي او د هغې په حواله کوم دلیل ذکر شي دغه ته وایي دلایل جوي او دریم قسم دلایل عقلي کې وو دلایل سفلي سفل وایي لاندې علاقې ته یعنې په ځمکه باندې په ځمکه کې دننه د ځمکې د پاسه د ځمکې د اوبو علاقه د وچې علاقه د دې حوالې سره چې کوم دلایل ذکر کېږي نو هغې ته وایي دلایل سفلي بیا ته چا د انسان د بدن په حواله چې کوم دلایل ذکر کېږي نو هغې ته جدا کړي دي نو هغې ته بیا دلایل انفسي وایي نو دغه دریم قسم او دلایل انفسي څوک یو مني او څوک وایي دا جدا جدا دي نو بیا به څلور قسمه شي نور بنیادي طور دغه درې قسمه دي نو دلته دعوا د توحید ذکر شوه او په هغې پسې دلایل عقلي ذکر کېږي نو دغه دلایل عقلي کې دا ټول قسم دلایل شامل دي ابتدا کې الله پاک تخلیق د اسمانونو د ځمکې ذکر کوي نو تخلیق د اسمانونو بلکې د ټولو کائناتو پیدا کول ډیره ناشنا خبره ده په دنیا کې مونږ کله دعوو کوو پلانې د پلانی شي خالق دی کله ورته د موجد پلانې د پلانی شي موجد دی دا دریافت کړی دی نو موجد او یا خالق نسبت بنده ته کول مناسب نه دي دا دریافت کننده چې کوم دی نو هغه صحیح دی بیا چې دا سیز په دې کائناتو کې موجود وو خو در ښکاره کو بل چاته نو معلوم او در ښکاره کو موجد صحیح خبره ده هغه خبره منلی شوې ده خو چې دا کوم شی
دغه پکې نشته په دغه پوهه کو خیر که انسان دعوه کوي نو هغه به دغه بیا کولی شي چې یاره د دریافت کو یو حد پورې د سره صلاحیت هغه صلاحیت هم الله پاک ورکړی دی بالواسطه هغه بیا هم الله پاک کړی دی خو چې کم بلا واسطه الله پاک کړي دي د کائنات پیدا کړي دي کنه نو د کار د مخلوق په وس کې نه دی ځکه چې د ازمکه او اسمانونه او دې کې چې سدي دا چې د کمې مادې نه پیدا دي اول دغه ماده الله پاک پیدا کړي بیا غله دغه ترتیب الله ورکړی دی چې ازمکه سيزونه د اسمانونو پیدا کړي دي دیو جنا د الله پاک دغه دلیل زموږ لپاره کافی دی چې الله خالق دی بس د عبادت لایق دی چې خالق دی د عبادت لایق دی دا نور پسې الله پاک نورم وضاحت کوي نو الله وی تاسو ورته لږ ګورئ که نه دا خو د عقل پر سترګو باندې معلومیږي د عقل او په سوچ باندې معلومیږي ان فی خلق السماوات یقینا په پیدایش د اسمانونو کې والارض د ځمکې کې واختلاف الليل والنهار او په اختلاف د شپې او د ورځې کې اختلاف د شپې او د ورځې څو قسمه اختلاف دی شپه د ورځې نه مختلفه ده یو نورن و ظلمتن د ورځې رڼای د شپې تیاری نورن و ظلمتن دویم طولن و قصرن قصرن سواد سره کله شپه اوږدی ورځ لنډی او کله ورځ اوږدی شپه لنډی او دریم فرق علماء کرامو ذکر کړی اختلاف ذکر کړی دی شغلن و ثباتن د ورځې خلک کار روزګار کوي د شپې آرام کوي او بل فرق ذکر کړی حرارتن و برودتن حرارتن و برودتن ورځ عموما ګرمه او شپه یخی انو دغه فرق هم پکې دی نو الله پاک وایي ما په دې شپه ورځ کې اختلاف پیدا کړی تاسو دې ته نه ګورئ والفلک التي او په هغه کشتی کې هغه بحري جهاز کې التي هغه تجري فی البحر چې روان وي سمندر کې بما ينفع الناس فاغه اموال سره بما کې ما سره مراد مالونه دي مال د تجارت بما اغه مالونه د تجارت ينفع الناس چې فائدہ رسي خلقو ته په دغه جهازونو کې هغه د تجارت مال پروتی چې پاغه باندې خلکو ته فائدہ رسی نو یو طرف ته یو علاقه کې د خلکو ضرورت وي په بحري جهاز کې ولاغه غست رسي ولاغي ته فائدہ ورسېده چې دا چا ال تخرج کړي دی هغه په کې فائدہ وکړه چې چا غست دی واپس په دې کسٹمرز باندې یا په دې استعمال کونینده باندې خرڅي دی هغه په کې فائدہ وشو د ډیرو خلکو په کې فائدہ کیږي د جهاز په کې خپل کرایو شو کوم ځای نه راغستې بل دته ورسي نو الله پاک سمندر مسخر کړی دی د انسانانو لپاره او د دنیا د ټولو نه غټ تجارت په بحري لارو باندې کیږي په گاڑو کې دومره نه کیږي په ریل گاڑو کې مالګاړو کې دومره نه کیږي په هوایي جهاز کې خو ډیر کم تجارت کیږي د ټول نه غټ تجارت په بحري لارو باندې کیږي نو الله پاک وایي دی کشتی کې تاسو د لپاره عبرت دی چې دغه جوور سمندر او دغه زورور سمندر چې د هغې یو چپا جهازونه ټوټې کولی شي هماغه الله پاک تاسو دپاره مسخر کړی دی او جهاز پکې رواني او یوې دنیا نه بلې دنیا ته ورسي دا خبره صحیح ده جی نو بدقسمتي خو دغه ده که نه دا مخکې چې کوم اختلاف اللیل والنهار دی په هغې کې هم دغه مسله موجود ده فی خلق السماوات والارض کې هم موجود ده خو هغې کې هم دغه کافران لګیا دي د الله قدرتونه اسمانونو کې لټوي په ځمکه کې لټوي سمندر ته پسې ښکته کوزیږي فضاګانو ته پسې خیږي غرونه را لټوي په هغې کې لګیا یي نوې خبرې را پیدا کوي دا کار د مسلمان او مسلمان ته الله باقاعده دعوت ورکړی دی ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض که ستاسو طاقت وي چې تاسو اسمانونو ته وخیږئ یا ځمکې ته کوز شئ فانفذوا اوس ورکوزیږئ ورخیږئ لا تنفذون الا بسلطان
تاسو دې ته نشئ رسېدی مګر صرف په طاقت به رسئ، په مهارت باندې به رسئ. نو هغه مهارت یورپ او امریکې والا حاصل کو، نو هغوی لګیا دي پکې په مخ کې روان دي او موږ دلته بس د هغوی تقلید کوو، تش د هغوی تقلید کوو. نو موږ یو خو نقصان دا کړی دی چې دین هم د ثواب نوم ګرځولی دی، چې دین دې ته وایي چې بس مونځ کوه، اودس کوه، عبادت کوه، بس نور د دنیا کارونه کافر ته پرېږده. دنیا کارونه کافر نه جي، مونځ عبادت هم کوه، خو الله د دغه دعوت هم درکړی دی چې د عبادت سره سره دغه کارونه هم کوه، په هغې کې هم دغه وکړه. ته دومره ترقي وکړه چې دا کافر تا ته محتاج وي، دومره ترقي وکړه چې کافر ستانه په دباو کې. تاسو ته مخکې راشي سوره انفال کې وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، د کافر خلاف طاقت تیار کړئ. نو یوازې دغه طاقت نه بس ټوپک راواخله هغه تیاروئ، ټمبم تیاروه، میزایل تیاروه، یعنی په هر حواله باندې د ستا حیثیت داسې چې کافر تا ته محتاج وي، او دومره محتاج چې ستا نه یریږي چې هسې نه دی راته سبا انکار وکړي زه د لوږې مړ نه شم، دی راته انکار ونه کړي زما امن خراب نه شي، چې دومره په یره کړي. نو په هغې کې الله پاک حکمت باقاعده ذکر کړی دی ترحبون به عدو الله وعدوکم، چې تاسو په هغې د الله دشمن یرولی شئ. نو یره بسئ د هغې دپاره د اصلاحۍ په حواله چې کله علما خبره ذکر کوي نو وایي دوه خبرې پکې ضروري دي، یو معیار پکار دی، یو مقدار پکار دی. ستا اصلاحه دې دومره معیاري وي چې کافر هغې ته محتاج وي او هغه ته یریږي، دومره مقدار کې دي چې هغه ته بیا یریږي. نو دقه شانې دماغي طاقت دی د دنیا په حواله د ترقۍ حوالې سره، د تجارت حوالې سره، په هر حواله به د مسلمان دا فرض دی چې دی مسلمان کوسترګې نه کړي. زموږ نوجوانان خو چې هغه د شپې د ناوخته پورې یا ستړي کوي یا نور څه وغیره، بیا د ورځې ویده شي، ټوله بجلي استعمال کې د ورځې چې کوم د رڼا وي هغه بیا منظر دی چې د کار کوله به تیاره کوي. نو دغه خلک بیا یېرېږي چې د امریکې نه یاره کړه د هغوی د هسې نه یېرېږي کوي بیا نه راکوي، پیسې نه راکوي. جی دا فطري تقسیم دی جی، واجب نه دی چې د ورځې به سړی خامخا کار کوي، د شپې په کار ګنې پابندي ده. د شپې په کار پابندي نشته، د ورځې په آرام پابندي نشته، خو فطري تقسیم دا دی چې سړی به د ورځې کار کوي، د شپې به آرام کوي. نو که د دې فطرت خلاف سړی کوي نو کار خو به وکړي، د کار به نتیجه هم ورته میلاو شي، ښه کامیابي هم ورته میلاو شي، خو ده ته به په هغې باندې زور ورکړی کېږي. نو که تاسو تجربه وکړئ چې سړی شپه روڼ کړي که نه، نو که د ورځې ټوله ورځ دی ستړیوالی نه ختمېږي، او په ټوله شپه کې چې یوه ګنټه م آرام وکړي نو هغه ورله کافي. نو په دغې یو ویډیو هغه ما اورېدله، نو هغه وایي چې د شپې نه الله پاک داسې یو قدرتي نظام جوړ کړی دی چې سړی چې ډېر ویده شي که نه، نو ده په بدن کې چې کوم ځای کې څه مسله وي نو قدرت پسې ستن تار رانستی او هغه ټکونه ورکوي. دفاعي نظام په بدن کې موجود دی، چا څوک خو آرام سره خوب وکړي که نه، نو هغه کې کوم کمی وي هغه په هغه کې پکې پوره شي. نو چې څه بیماري پکې نه وي او د ده په بدن کې کم ستړیوالی راغلی دی، کم داسې ځایونه دي چې هغه کمزوري شوي دي، نو چې دی په آرام باندې فریوزي بدن کې دفاعي نظام الله پاک خپل جوړ کړی دی. تاسو به سوچ کړی که نه چې په کم ځای باندې ګزار ولېږي نو چې څنګه چې دا ګزار خوشازی سور شي، دا سور ولی شي. د بدن کې الله پاک دفاعي نظام دا کې چې په پلاني ځای حمله وشو هله شابه کومک ورته ورولېږي. نو دا د وینې کې لکه چې د یورپي ملکونو کې کم ځای کې څه حادثه پیښه شي نو هلته ایمبولینس والا راغلي، فایر بریګیډ والا راغلي، پولیس راغلي، په لږ ساعت کې هغه ټول راجمع شوي. نو د هر یو پکې خپله ډیوټي د هغه به هلته کوي. نو چې د کم ځای ته ګزار میلاو شو نو دلته وینه راورسېده، په دغه وینه کې ویټامنز راورسېدل، پروټین پکې راورسېده، خو چې د څه شي ضرورت دلته پېښ شوی دی، پلیټلیټس پکې راله که زخم جوړ شوی دی هغه زر در راغونډولو شو دغه وکړي. نو دا الله خپل یو نظام جوړ کړی دی، خو هغه موږ ډیمیج کړی دی، نقصاني کړی دی. نو کله په آرام باندې نقصاني کوو، کله په بې آرامۍ باندې نقصاني کوو. بهرحال اختلاف د شپې د ورځې، د شپې آرام کول او د ورځې کار کول دا فطرت دی، دا فطرت دی. د دې فطرت خلاف ورزي چې یو سړی کوي نو ګناهګار نه دی، یعنی که د شپې کار وکړو د ورځې آرام وکړو نو په دې ګناهګار نه دی. خو چونکې د فطرتي تقسیم خلاف ورزي به کېږي نو د هغې به سایډ افیکټ خامخا راوځي که نه، څه نقصان به د هغې خامخا راښکاره کېږي. نو هغه په دغه چې سړی ستړی شو، کمزوری شي. نو الله پاک چې وایي بما ینفع الناس، داسې یو تجارت په دغه کشتو کې کېږي چې هغه خلکو ته فایده رسوي.
وما انزل الله او په هغه کې چې نازل کړي الله پاک من السماء د وریځنا مما ان اوبه نازل کړي دي. نه د وضاحت موږ د سوره بقره ابتدا کې کړو چې اسمان نه مراد وریځې دي او چون کې د سر نه بره چې څه شی د هغې ته د سما یا د اسمان نسبت کیږي، عرب دغه نسبت کوي، نو الله پاک چې سما استعمال کړي مراد ته نه سحاب دی، وریځ ته مراد ده. نو د هغې نه الله پاک مما ان اوبه ته نازلوي، بهترینې اوبه. فاحیا به الارض نو ژوندی کړله په دغې ځمکه بعد موتها پس د مرګ د دې نه. د ځمکې مرګ د ځمکې وچوالی دی جی سوکړه ده نو چې کله نو دا اسباب د رزق وفي السماء اسباب رزقکم یا سبب رزقکم. دغه دواړه پکې راځي، سبب رزقکم دغه باس په هغه ځای کې دی نو هغې وجې نه دی ساتمه که نه ځینې خبرې پکې په نظر کې دا سبب د رزق الله د اسمان نه یعنې وریځې نه نازلوي. نو رزق دوه قسمه دی، ځکه انساني بدن هم د دوو څیزونو مرکب دی، د روح او د بدن مرکب دی. نو الله پاک د دغه دواړو دپاره د رزق اسباب د اسمان نه رالیږي. نو اسمان نه رالیږي مطلب د بدن دپاره د رزق سبب باران دی، هغه د وریځ نه رالیږي. او د دې روح دپاره د رزق سبب هغه د الله وحی ده، نو هغه هم الله د بره نه رالیږي او هغې ته هم چې کوم خوراک ضرورت یې هغه ورته میلاویږي. نو الله پاک وایي چې دا کم اوبه نازلیږي د اسمان نه یا وریځې نه، نو په هغې باندې الله مړه ځمکه ژوندی کړي، نو پای کې شینکۍ پیدا شي، پای کې فصلونه پیدا شي، میوې پکې پیدا شي، ادای په ذریعه باندې ظاهري رزق هم میلاو شي. او چې ظاهري میلاو شي د سړي بدن طاقتور شي، نو په هغې کې بیا د روحانیت هم موقع ته میلاو شي چې د عبادت په صحیح طریقه کولی شي. فاحیا به الارض نو ژوندی کړله په دغې ځمکه بعد موتها پس د مرګ د دې نه. وبث فیها من کل دابه وبث فیها او خواره کړي دي په دې ځمکه کې، خواری کړل په دې ځمکه کې من کل دابه هر قسم ژوندي څیزونه، هر قسم ژوندي څیزونه الله پاک په دې ځمکه کې پیدا کړه. نو دا سوره نور کې الله پاک بیا د هغې وضاحت کوي چې الله پاک مخلوقات پیدا کړي دي. فمنهم من یمشي علی بطنه، ځینې داسې دي چې هغه په خېټه باندې ګرځي لکه ماران. ومنهم من یمشي علی رجلین، ځینې پکې داسې دي چې په دوو خپو باندې تګ کوي، دوه خپې انسان او چرګ او دغه شان. ومنهم من یمشي علی اربع، ځینې پکې داسې دي چې په څلورو خپو باندې تلک کوي لکه خره. ومنهم یخلق الله ما یشاء، الله پاک هغه پیدا کوي، نور هم پیدا کوي دغه شانې. نو په تېره زمانه کې الله پاک دغه حیوانات چې کوم هغه زمانه کې خلکو پیژندل هغې ورته وښودل، او اوس الله پاک نور داسې راښکاره کړه په تحقیقاتو باندې چې زوال و جیواله لګیا یو هغه را لټول کوي او هغه وایي دا زناور دی. نو زمزه هغې ته عربۍ کې ام الاربعین وایي، کم سے کم وایي د دې څلوېښت پي. نو زیات یې هغه خو چا شمارلی نه دي، خو ډېر شی د هغې خپي د چې ځینو پکې لګي د ځینې ډېرې دا شان په نورو ځناورو کې پکې شته، چا شپږ د چا اته. نو دا الله پاک وایي چې ما دا کم مخلوقات خواره کړي دي که نه په دې ځمکه کې، نو هغه هم د ما قدرت دی چې ما پیدا کړي دي او ما خواره کړي دي. خو دا ټول چې الله پاک پیدا کړي دي نو دا د هغې ځای په ځای الله پاک ذکر کوي چې خلق لکم ما فی الارض جمیعا. مخکې تېر شوي چې الله ستاسو دپاره دا هر څه پیدا کړي. نو واړه ځناور او غټ ځناور، واړه بوټي، غټ بوټي، دغه شانې مادیاتو کې چې کوم قیمتي څیزونه دي، بې قیمته ټول څیزونه د انسان د فایدې دپاره دي. نو ځینو فایدې موږ ته معلومې دي، ځینې راته نه معلومې. نو دا اوس زه په دې لار را روان یم، نو دا کچ ماشي ته په دې سترګو کې مرانه نه وځي، په دې خوله کې مرانه نه وځي، د مخ پورې لږي دا هوا کې ډېر شی الوځي. نو څو ورځې مخکې دا نه و، اوس الله پاک را پیدا کړه. پته ولګېده چې داسې د دې څه ضرورت دی په دې وخت کې د هغې لپاره الله پاک را پیدا کړه. نو دا باران چې کله وشي که نه، نو که تاسو کتلي په خاوره باندې چې څاڅکې ولګي او دا خاوره وچه کلکه یې د هغې نه چې تپ غوندې راوچت شي، تپ غوندې ته راوچت شي. دغه ګرمه هوا چې راوچتېږي زهریله څیزونه د باران د دې کېدو سره د ځمکې نه پورته راوخېږي. اوس هغه زهریله څیزونه ختمول غواړي، انسان ته نقصان رسوي. نو د هغې دپاره الله پاک دغه واړه ځناور پیدا کړي
یو جراثیم تی یو خوري بل تی بل خوري بل تی بل خوري ما ته محفوظ کوي. نو باران وشو فضا صفا شوه، فضا صفا بیماری به ختم شي. انا چې پازمه کې کوم سيزونه وراو چتېدل او د په صاحب باندې موږ راخل او نوې بیماری ته جوړې دي. الله پاک ولدا سيزونه پیدا کړای ختم کړ. نو یو سیز ته چې سوچ کې کنه ناغي کې الله پاک ډیر نو الله و چې دا کم ژوندۍ سيزونه تا تخکاری کړه ناغه الله پیدا کړی دې زمکه کې. وتص ورک بشي وږي نو بس هغه بنیادی خبره ده چې دا هر څه الله کړی. بنیادی خبره ودا کو اگر چې لاجیک بوله الله سره جوړ کړی دا څنګه کیږي. دا چې اوس کم هغه دا ایتیست چې ورته وي یا کمیونست چې ورته وي د الله د وجود نه چې کم منکر دي وای دا هر څه په خپله کیږي، دا هر څه په خپله کیږي. نو الله ولا یو سیستم جوړ کړی دی. داسې نه ده زموږ چې خوراک کوو نوڼۍ کوو خولې ته وراچو نو دا زموږ خو په دې ټول بدن کې دا تقسیمیږي. خو هغې له الله یو خاص ترتیب جوړ کړی تقسیم یې ولا جوړ کړی دی. هغه طریقه باندې هغه باقاعده حل کېږي او هر جز هغه د هغې نه جدا کېږي چې بدن کې په څه طریقه استعمالېږي هغې ته الله پاک رسوي. دا مطلب نه بس نوڼۍ مونږ وخوړل جو کمال وشو خبره ختمه شو. خو دا نوڼۍ چې مونږ وخوړل او دا بیا بدن ځای ځای ته ورسېدله زموږ بدن ته هغه هر قوت ورکړو دا چا وکړه؟ خو سیسټم ولا الله جوړ کړی. نو اخري نتیجه به دغه راځي چې دا هر څه الله کړي، الله یې کړي. نو هغه ښه جي ښه جي جی بالکل دا چې کم دی کې کم لګیا دی او حرام سیزونه خوري خدا موږ له رزق پالتو کوي که نه چې موږ کوم حلاله خورو هغه موږ له پالتو کېږي دا یې د وجې نه. وتصریف الریاح او په چلولو د هواګانو کې تصریف الریاح صرف اړولو ته وایي، یو طرف نه بل طرف ته اړول. نو دا هواګانې هغه د الله پاک په حکم باندې یو خانه بل خواته بل خانه بل خواته تاویږي را تاویږي. نو دا هواګانې چې اوړي را اوړي یو خوا بل خوا ځي. والسحاب المسخر او په هغه وریځ کې چې هغه ځوړنده ده بین السماء والارض په مین د اسمان او د ځمکې کې. نو الله پاک هواګانې چلی د هواګانو په ذریعه باندې الله پاک د سمندر نه بخارات راوچتوي د نورو هواګانو په ذریعه باندې هغه بلې علاقې ته رسوي او هلته بیا باران وري. نو د کوم ځای نه اوبه را روانې شي دلته به ورېږي او د هغې نه موږ ته الله پاک ژوند راکوي. نو دا کومې وریځې الله پاک وایي چې ځوړندې دي. نو ځوړندې داسې ځوړندې نه دي چې بره نه ورته الله پړی اچولی. دا هم یو نظام دی الله پاک جوړ کړی دی چې د هواګانو په ذریعه باندې الله پاک هغه بره محفوظ هم ساتي یو دی نه بل دی ته بوځي هم. نو د اسمان او ځمکې په منځ کې دا وریځې د ځوړندې دي. نو د هغه ان فی خلق السماوات نه چې کوم خبرې شروع شوي دي او بین السماء والارض پورې کومې خبرې ذکر شوي دا ټولې خبرې چې دي نو په دې ټولو کې لآیات لقوم یعقلون په دې کې د الله پاک د قدرت نښې دي. خو هغه چا دپاره چې عقل پکې وي که نه عقل خو پکې الله وایي د دې لپاره دومره د ډېر مهارت ضرورت نشته چې ته یونیورسټۍ ته لاړ شو هغلته د ساینس ووایې او هغلته د ته فلکیات ووایې هغلته د زوالوجي یا باټني ووایې هغې نه پس دې ته په دې باندې پوه شي. په لنډو لنډو خبره ده که نه بس د غوځونې ته ودرېږه چې دا خو داسې وړه غوندې دا نه و دا دومره غټ اوس پکې د کوم ځای نه راغله. ساده سړي دپاره دغه ده که نه ځکه قرآن خو هر چا سره خبرې کوي دی د بهترین تعلیم یافته سره هم خبرې کوي او د یو شډل زمیندار سره هم خبرې کوي چې کله ابرهه هلاک کو که نه الله پاک او نو هلته الله پاک ذکر کوي فجعلهم کعصف معکول فجعلهم کعصف معکول. الله پاک وایي داسې مې کړو لکه څاروی چې په ګیا د پاسه وګرځي. نو دا زمیندار ته خبره کوي چې ته په دغې ښه پوهېږي او چې کله د تعلیم یافتو خبر راشي وان فی خلق السماوات والارض اوس پسې ګرځه نو ګوره چې څومره نښې دي قدرت د الله پاک. نو هر چا سره ځان له بحث دی. نو الله پاک وایي د دې باوجود چې تعالی الله عقل درکړی دی او ته دې ظاهري دلایلو ته نه ګورې د هغې باوجود لګیا نورې خبرې کوي. نو که دا ساینس نن ما او تا شروع کو په دې کې هم دومره ترقي وکړه چې څومره هغې کړې ده که نه موږ ډایرکټ په قدم وایي دا هر څه الله کړي. دا خو هغې بانه ګوري چې داسې د دې نه د خلک واړو چې دا الله نه دي کړي اگر چې دغې کې کامیابېدی نه شي هسې هوا لګیا دي.
نو الله پاک وایي دومره عقلي دلایل مې درته ذکر کړه، د هغې باوجود تاسو په بله لاره ځئ، دا ستاسو بېوقوفي ده. ومن الناس او ځینې د خلکو نه من هغه څوک دي یتخذو چې نیسي من دون الله علاوه د الله نه اندادن شریکان، الله نه علاوه د الله سره شریکان مني. یحبونهم دی محبت کوي د دغه شریکانو سره کحب الله پشان د محبت د الله پاک، یعنی الله سره چې څنګه محبت پکار دی نو دی د ادې بوتانو سره د دې شریکانو سره داسې محبت کوي. داسې نه ده پکار کنه، دا تاسو غلط کار کوئ. الله پاک وایي چې کم شی د الله حق دی هغه الله ته ورکه، کم چې د مخلوق حق دی هغه مخلوق ته ورکه. نو دا محبت د الله حق دی، د الله نه علاوه د بل چا سره داسې محبت کول چې هغه خپل خالق او خپل مالک ومني، دا خو بیا شرک دی، دا خو بیا ګناه ده. او په دې محبت کې یو سړی دومره وردوب شي او دومره پکې لیونی شي نو که هغه د الله نه علاوه د هر شي محبت دی، که هغه د انسان دی او که هغه د مال دی او که د جایداد دی او که د کاروبار دی که د هر څه چې دی، خو چې د غیر الله محبت دی، که د بچو دی که د ښځې دی، د هر څه دی، خو چې دی داسې محبت کې ورډوب شو چې دی د الله نه غافله کو نو دا که حب الله شو او دا بیا شرک دی. الله نه علاوه الله د مخلوق سره دومره زیات په هغې کې ورډوبېدل چې د الله عبادت او د الله توحید د ده نه هیر کړي او هغه ته پاتې شي، بس خبره ختمه ده بیا. نو الله پاک وایي دې مشرکانو دغه بوتانو لره او د الله سره چې دي کوم شریکان منل هغې له دومره اوچت مقام ورکو چې هغې د الله سره برابر کړو. نو الله وایي دا د مؤمن شان نه دی، مؤمن به داسې کوي. والذین آمنوا کسان چې ایمان نه راوړي دي اشد حبا لله دی سخت محبت کوي الله سره، د دې به د الله سره سخت مینه، الله سره به محبتي او د الله سره محبت د انسان د کامیابی ذریعہ ده، او د نه محبت او د الله پاک سره بغض کول یا د الله پاک د محبت خلاف کارونه کول د هغې دپاره ډیر خطرناک او ډیر عبرتناک انجام دی. او نو هغه عبرتناک انجام به صحیح چې دلته کافر لګیا دی بت ته سجده لګوي او هغه له داسې مقام ورکوي دومره محبت ورسره کوي چې څنګه الله سره پکار دی، یا د بت په ځای باندې دی بل شي ته لګیا دی، چا به د انور عبادت کو، چا به د سپوږمۍ کو، چا به د غټې ونې عبادت کو، چا به د یو بهترین انسان به ورته ښکاره شو هغه ته به یې سجده لګوله، چېرته به ظالم کافر داسې و چا به زورور و نو هغې به خلکو ته وایي زموږ سره زما عبادت کوئ. کله به یو بادشاه چا سره داسې احسانات او اخلاقي معاملې وکړي چې خلک به د هغه نه متاثره شو هغه ته به سجدې شروع کړي. دا د انسانانو عبادت شوی دی، د ونو ګټو عبادت شوی دی، د بوتانو شوی دی، د نور سپوږمۍ ستورو شوی دی. د انسان خو د عقیدت لیونی دی کنه، کله په عقیدت کې دې حد ته ورسي چې بس یو مخلوق ته د خدای درجه ورکي، او کله په نفرت کې دې حد ته ورسي چې د الله د وجود نه منکر شي، کله په نفرت کې کنه. نو بس دا خو د هر چا خپل خپل حیثیت دی، دا حیثیت مطابق به عبادت کوي. نو مونږ به دغه څیز د عبادت ذریعه جوړه کړو، اصل کمال بدایي هر شی چې دی چې هغه مونږ د الله د عبادت ذریعه جوړه کړو نو بیا به دا څیز سره محبت کمیږي. یعنی الله پاک چې کله د زکات حکم ورکوي، کله د انفاق حکم ورکوي، کله د انسان ته وایي ته بخل مه کوه، دا ټولې خبرې د دې دپاره وي چې بھائی اصل شی دغه نه دی. تا چې کله جیب نه پیسې راویستې او د خدای په نیمه ورکوې نو پته ولګي چې الله اهم دی ستا نظر کې، پیسه اهمه نه ده. کله چې بچې یا د چا سره چې ستا تعلق او محبت دی د هغه خبره تا ونه منله، خیر دی که دی خفه شي خو چې الله خفه نه شي نو پته ولګي الله سره محبت شته. د دې بل شي که د الله حکم دی پې پرېښودو او بل دی دا د په دې چېرته ترجمې ختمي نو دا آخري آیت چې د قرآن مجید دی من الجنة والناس، من الجنة والناس چې دا شیطان خناس چې کوم دی د انسانانو کې هم دی جناتو کې هم دی. انمای د جناتو هغه دومره نقصاني او دومره خطرناک نه دی، ځکه دا خو آسان کار دی، سبحان الله دی وی ام تختی او که الله اکبر دی ام تختی او که اعوذ بالله دی وی ام تختی. او دا انسی شیطان چې دی که نه دا ډېر خطرناک دی. نو انسی شیطان څه دی؟ کله د پلار دپاره بچی انسی شیطاني، کله د نارینه دپاره زنانه، د زنانه دپاره نارینه، د دوست دپاره دوست او د رور دپاره رور. او دغه یعنی چې کم انسان ته د الله په نافرمانۍ باندې ورواچولې دا تا دپاره شیطان دی. نو پته ولګېده چې په دغه ځای کې به اوس مقابله یي ښه جي
کړي نه ده دا د خدای خبره ده خو هغه د موسی علیه السلام دغه ونه تا کوله وشوه ده که هلته د ونه شوه دلته د انسان طرف د انسان نه وشوه دغه شان شر خبره چې ده دا تا ته د انسان نه ده کړې دا شیطان خبره ده خو دغه طرف یې ده نه دغه طرف دغه د خولې د هغې دپاره استعمال کړه او نو دغه انسان ته الله د عقل ورکړی دی چې د ما دا ژبه دا شیطان استعمالوي او بل پې د دې غلط کار باندې ور روانوي نو هغه هم دغه فکر پکار دی چې هغه دغه کار ونه کړي او دا چې کمې اوري که نه هغه هم دا فکر پکار دی چې یاره د خبره ولې ومنم دا را روان دی د خیره سره او مطمئنه او نفس اماره نفس لوامه پر دې کې به بحث راځي د خیره ښه نو الله پاک وایي چې ځینې خلک داسې دي چې هغې د غیر الله سره محبت کوي حالان کې د مؤمن شان دا دی به الله سره محبت کوي خو چې الله سره محبت ونه کړي غیر الله سره وکړي نو د ظلم وکړو او دا ظالمان چې کله عذاب وویني او د الله قدرت ورته ښکاره شي نو بیا به ډېرې چغې وایي څه خوند به نه کوي ولو یره الذین ظلموا او که ویني هغه کسان چې ظالمان دي اذ یرون العذاب کله چې ویني عذاب ان القوة لله جمیعا چې قوت الله دپاره دی وان الله شدید العذاب او دا چې الله پاک سخت عذاب والا دی نو الله پاک وایي چې که کافران د الله قدرت وویني او هلته د الله پاک عذابونه وویني نو دوی به ډېر زیات افسوس کوي او ډېر زیات ارمان به کوي چې کاش موږ دا خلاف ورزي نه وی کړي خو دوی ته به بیا دغه افسوس هغه څه فایده نه ورکوي الان قد ندمت ولا ينفع الندم عرب وایي که نه وایي اوس خپیماني کوي خو خپیمانتیا هغه څه فایده نه کوي نو اول نه یو خبرې ته سوچ او فکر پکاري چې یاره دا عمل زه کومه د دې نتیجه به صحیح نقصان به ما ته سره رسي دا بله خبره به اوږدېږي دا خو ذمهداري ستاسو ده جي تاسو به ما ته ځای ښایې چې سبق به د کوم ځای نه وایو صحیح ویم که نه تاسو دپاره خو دغه صحیح دی ونه بیا به زه داسې کوم چې بهی پلاني ته ځای وښایه تختی خو به نه هسې نن د یو نه تپوس وکړم او ځای ورته نه معلوم سبا بیا سبق کې غیر حاضري الله دې ورته هدایت وکړي ان فی خلق السماوات یقینا په پیدایش د اسمانونو د ځمکې کې واختلاف اللیل والنهار په اختلاف د شپې او د ورځې کې والفلک التي او په هغه کشتۍ کې تجري فی البحر چې روانه وي سمندر کې بما په هغه اموالو سره ینفع الناس چې پیدا رسوي خلکو ته بما په دې بما کې هر سره راغله که په دې کې د سعودي عرب نه چا قرآن مجیدونه راغستي دي که نه هغه هم پیدا وررسوي او که د سعودي عرب نه بګې تیل را روان دي هغه هم پیدا رسوي ینفع الناس چې پیدا رسوي خلقو ته وما انزل الله هغه چې نازلې کړي الله پاک من السماء دا وریځ نه من ماء اوبه فاحیا به الارض نو ژوندی کړله پای باندې ځمکه بعد موتها پس د مرګ د دې نه یعنې پس د وچوالي د دې نه وبث فیها خواری کړل دې ځمکه کې من کل دابه هر قسم ژوندي څیزونه و تصریف الریاح او په هغه چلولو د هواګانو کې والسحاب المسخر او هغه وریځې چې ځوړندې دي بین السماء والارض په منځ د اسمان او د ځمکې کې لآیات خامخا په دې کې نښې د قدرت د الله پاک دی لقوم یعقلون قوم د پاره چې هغې عقل لري ومن الناس او ځینې د خلقو نه من هغه څوک دي یتخذو چې نیسي من دون الله علاوه د الله نه اندادا شریکان یحبونهم دی محبت کوي د دغو سره که حب الله څنګه چې محبت الله سره پکار دی والذین آمنوا کسان چې ایمان نه راوړي دي اشد حبا لله دی سخت محبت کوي الله سره ولو ير الذين ظلموا کوینه کسان چې ظالمان دي اذ يرون العذاب کله چې ویني عذاب ان القوة لله جميعا چې قوت ټول الله د پاره دی وان الله شدید العذاب او دا چې الله پاک سخت عذاب والا دی تکبیر تحریمه او تکبیر اولا تکبیر اولا ته تکبیر اولا خو ځکه وایي چې دا د مانځه اولنی تکبیر دی او تکبیر تحریمه ورته ځکه وایي چې د دې تکبیر ویلو سره په دې انسان باندې جایز کارونه حرام شي خوراک په حرام شو خبرې په حرام شوې ګرځېدل په حرام شو دی وجه نه ورته وایي تکبیر تحریمه او تکبیر تحریمه
چې کله امام الله اکبر وای د امام الله اکبر پورشي نو په دغه پسې متصل الله اکبر ویل دغه د تکبیر تحریمه ابتدایي ټیم دی او د سو پوری چې د رکوع تکبیر نه ویل شوی نه د هغه وخت پوری د تکبیر اولا یا د تکبیر تحریمه ټیم جاری دی خو چې متصل د امام سره چا الله اکبر وی نو تکبیر تحریمه لاندې کو تکبیر اولا لاندې کو په اعلی درجه کې بیا د رکوع پورې چې څوک هم د مانځه کې شاملېږي او د رکوع تکبیر لا امام نه ویلې د هغې پورې به دته د تکبیر تحریمه ثواب ملاویږي خو درجه په درجه به کمیږي نو چې څومره څوک رکوع ته نږدې مانځه کې شریک شي نو هغه ته به د ټولو نه کم ثواب ملاویږي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دغه پورې اعلی ده او نو بس د امام پسې متصل هغې کې به هم دقه تقسیم وي چېرته په امام پسې متصل وي او بل راغی نو امام ثنا پوره کړې دی وي او بل وي چې اعوذ بالله بسم الله هم پوره کړې دی هغه وي نو دقه شان به تقسیم پکې خو امام الله اکبر پوره کړي هسې نه چې په دغه تازه کې د امام نه مخکې وایه مخکې ویل پکې بیا خبره ورانه نو دغه ټیم دی چې د رکوع تکبیر سو پورې نه شوی دا پورې ټیم دی اللهم ذکرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واذكرنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وسلم